ګران لیدونکو، السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. په تیر درس کې مونږه په کوئک بوکس پروګرام کې د سنگل او ملټیپل کسٹمرز یا کسٹمر په اضافه کولو باندې خبرې وکړې. نن تاسو سره په پرایس لیول لیست باندې خبرې کوم. پرایس لیول لیست کمانډ مونږ د لپاره استعمالو په کوئک بوکس پروګرام کې. کچیر تاسو غواړی خپل کسٹمران کوئک بوکس پروگرام ته آئیڈینٹیفای کئ، یعنی مشخص کئ چې کم کسٹمران ستاسو ټاپ کسٹمران دي، کم کسٹمران ستاسو میډیم لیول کسٹمران دي، او کم کسٹمران ستاسو لوور لیول کسٹمران دي. یعنی کم ټاپ لیول کې راځي، کم میډیم لیول کې راځي، او کم لوور لیول کې راځي. هغه په دې معنی چې بعضی خلق غواړي خپل ټاپ کسٹمر ته مثلا یو ډیسکاونټ ورکړي، او خپل میډیم یا متوسط لیول کسٹمران ته بل فیصدی تخفیف ورکړي، او خپل لوور لیول کسٹمران ته بل فیصدی تخفیف ورکړي. نو کچیر تاسو غواړي دغه یو پروسه په کوئک بوکس پروګرام کې مخکې بوزي، د دې پروسې د اجرا یا مخکې وړلو لپاره مونږ پرایس لیول لیست کمانډ په کوئک بوکس پروګرام کې استعمالو. نو رازم کوئک بوکس پروگرام خلاصومه. دا چې ګوري تاسو، دا مونږ سره هغه کسٹمران دي چې مخکې مونږ جوړ کړیو. دی یو د پاره هم مونږه پرایس لیول لیست مشخص کړی نه دی. تیر داس کې مونږ ویل چې په دې باندې بیا آینده درسونه کې خبرې کوو. د مثال په تور باندې دغه محمد اسلام ز خلاصوم، په دې باندې رایټ کلیک کوم، ایډیټ کسٹمر ته راځم. ایډیټ کسٹمر باندې تاسو کلیک وکړه، دغه نرسته پیمنټ سیټنګز ته راشي. دلته وګورئ، دا کمانډ مونږ سره په نوم د پرایس لیول لیست دی. دا کمانډ مونږ د دې څخه هم تطبیق کولی شو یا اجرا کولی شو، او د دې څخه هم کولی شو چې راشو لیست مینو ته، او دلته وګورئ مونږ سره پرایس لیول لیست کمانډ دی. نو زه څه کوم، د دې څخه وزمه، د کسٹمر سنټر څخه وزمه. د کسٹمر چې ما مخکې ایډیټ باندې کلیک کړه، کینسل کوم، او دا صفحه هم بندوم. رازم لیست مینو ته، او دلته په پرایس لیول لیست باندې کلیک کوم. فعلاً مونږ سره په کوئک بوکس پروګرام کې هیڅ نو پرایس لیول لیست جوړ شوی نه دی. نو د نوي پرایس لیول لیست جوړولو لپاره په دې صفحه کې چې په هر برخه کې رایټ کلیک وکړئ، نیو انتخاب کړئ، او یا هم د چلو کې راشي دی لاندې کمانډ وګور، دلته پرایس لیول لیست لیکلی، په دې کلیک وکړئ، نیو انتخاب کړئ، او شارټکټ یې هم کنټرول ان دی. نو کله چې نیو انتخاب کوي، دغه سی صفحه درته راځي. په دې صفحه کې اول تاسو نه د پرایس لیول نوم غواړي، چې دا تاسو کم پرایس لیول جوړوي یا پرایس لیول لیست جوړوي د مشتریانو لپاره، د تاسو نوم ورکوي. زه دې ته نوم ورکوم ټاپ لیول کسٹمرز یا کسٹمر، صحیح شوه. او داغه نه وروسته بیا ډاش سپیس ورکوم، یو ډاش استعمالوم ورته، چې 5% ڈسکاؤنٹ، دس یو نوم یو تا ورک. خا دا ٹاپ لیول کسٹمر 5% ڈسکاؤنٹ پرائس لیول چی تاسو یا پرائس لیول لیست نیم چی تاسو جوڑ کو، دا تاسو پر آئیٹم بیسڈ استعمال ہوئی یا فکس استعمال ہوئی. فکس سو وقت استعمالی گی آغا بان بیا پائندہ کی انشاءاللہ خبری کو، اس زو پر آئیٹم انتخاب ہوں. زور تا ویم چی کم کسٹمران تا چی ما دغا ټاپ لیول پرایس لیول لیست انتخاب کو، ته بس چلو کې مارک آل انتخابوم، دغه ټول آئیټمونو کې ټول سرویس چې زه پرووایډ کوم، ټول آئیټمونو چې دوی ته زه خرڅوم، په دې کې بس چلو کې 5% 15% شو کا قیمت به کم کې لوور دین سټنډرډ پرایس. کم قیمت چې ما تعین کړی، مثال په تور باندې کچیر زه یو عام مشتری ته پرپوزل لیکم، دغه قیمت 100 روپۍ دی، 10000 افغانۍ دی. خو که چیرې کوم مشتری ته زه دغه پرایس لیول لیست نیم انتخاب کما، هغه د پاره به ته داسې چلو کې اتوماتیکلی دی 10000 روپۍ نه 15% کم قیمت تعین کړي، یعنی 15% به ورته ډسکاؤنټ ورکړي. دغه نه وروسته څه کوم، زه اډجست باندې کلیک کوم. چې کله مې اډجست باندې کلیک وکړو، اوس وګورئ د 10000 نه چې 15% کم شي، څو کېږي؟ 9500. نو کم مشتری ته چې ما دا ټاپ لیول پرایس لیول لیست انتخاب کو، هغه څخه به کوئک بوکس اتوماتیکلی 9500 روپۍ اخلي،
د پروپوزل رائټینګ په مقابل کې. او کچیرې زه کویک بوکس ډیسکټاپ رننګ ورته ورکوم، داغه څخه به 4,250 افغانۍ اخلي، چې په نورمال شکل 15,000 افغانۍ کېږي. یعنی 15% د 15,000 افغانۍ چې کم شي دونه پاتې کېږي مونږ سره. دغه نه وروسته زه څه کوم، اوکی باندې کلیک کوم. چې کله مې په اوکی باندې کلیک وکړو، تاسو څه ګورئ؟ مونږ سره یو پرایس لیول لیست جوړ شو په نوم د ټاپ لیول کسټمر. دا ستاسو مربوط کېږي چې څه رقم نوم تاسو ورکوئ، هغه ستاسو مربوط کېږي. دا داسې مهمه نه ده چې دا کوم نوم ما ورکړی تاسو هغه نوم ورکوئ. تاسو ته چې کوم لغت ښه ښکاري هغه لغاتو ته استعمال کوئ. بل زه بیا رایټ کلیک کوم، نیو انتخابومه، بل پرایس لیول لیست جوړوم. لیکم چې میډیم لیول کسٹمرز یا کسٹمر. او بیا دلته سپیس ورکوم، ڈیش ورکوم، دته لیکم چې 3% ڈسکاؤنٹ، صحیح شوه. او دلته بیا هم مارک آل انتخابوم. کچیر تاسو مشخص آئیٹمونه کې دغه مشتریان چې تاسو په میډیم لیول کې انتخاب کړی هغه ته ڈسکاؤنٹ ورکول غواړي. مثلا زه نه غواړم چې پروپوزل رائټینګ کې یو کسٹمر ته 3% ڈسکاؤنٹ ورکم. کم کسٹمر چې زما میډیم لیول کسٹمرانو کې راځي، نو کم آئیٹم چې تاسو نه غواړي هغه په دې میډیم لیول کسٹمرز په ڈسکاؤنٹ کې انکلوډ شي، هغه نه تاسو سلیکشن لرې کې لکه د دې په شکل باندې. زه څه کوم، د مثال په طور باندې ټول انتخابوم، یو پروپوزل رائټنګ غیر فعالوم. یعنی کم مشتریان ته چې ما میډیم لیول کسٹمر پرایس لیول لیست انتخاب کو، هغې ته به په ټولو انوینټری یا آئیټم لیست یا سروس آئیټم کې ڈسکاؤنٹ ورکوي غیر د چشنه پروپوزل رائټنګ. یعنی صرف پروپوزل رائټنګ کې به ڈسکاؤنٹ نه ورکوي. ښه، دلته 100% ڈسکاؤنٹ ما انتخاب کړ 3%، دلته هم تاسو کولی شئ 3% ورته ولیکئ. 3% لوور شي یا هایر شي، زه ورته چې نه لوور کا ایڈجسٹ باندې کلیک وکړه، نو څه ګورئ؟ دا ټول تاسو ته ایڈجسٹ کړو بغیر د دغه اول آئیټم څخه، ځکه چې په هغه کې مونږ ته ڈسکاؤنٹ په نظر کې نه دي نیولی، کم کسٹمران چې زما میډیم لیول کسٹمرانو کې راځي. دغه نه وروسته بیا اوکے باندې کلیک کوم، بل زراعظم رائټ کلیک کوم، نیو انتخابوم. بیا ورته چې یو بل پرایس لیول لیست نیم جوړوم. څه جوړی؟ ورته چې لوور لیول کسٹمرز، لوور لیول کسٹمرز یا کسٹمر. او دې ته لیکم چې 0% ڈسکاؤنٹ، صحیح شوه. او ټول آئیټمونه سلیکټ کوم، ورته چې کم کسٹمران ته ما لوور لیول پرایس لیول لیست انتخاب کو، هغه ته به تاسو 0% ڈسکاؤنٹ ورکوئ. دلته چون 0% تیار لیکل شوی دی، که چیرې تاسو هایر انتخاب کوي یا لوور انتخاب کوي هیڅ تفاوت نه کوي، ځکه صفر چې جمع شي یا منفی شي هیڅ په عاداتو کې تفاوت نه راوړي. زه ورته وایم چې 0% لوور دین سټنډرډ پرایس. نو اوس چې که چیرې ایڈجسٹ باندې کلیک کړم، نو هماغه کم سټنډرډ پرایس چې دی هغه به دلته اټومیټیکلی ما ته راوړي. دغه نه وروسته اوکے باندې کلیک کوم. نو تاسو اوس وګورئ، ما سره درې پرایس لیول لیست جوړ شو، یو ټاپ لیول دی، یو میډیم لیول دی، او یو لوور لیول دی. دا صفه بندوم، دا څنګه موږ استعمالو، چیرته استعمالو؟ راځم بیرته کسٹمر سنټر ته راځم، او څه کوم، مشخص سو دن کسٹمر انتخابوم. دلته کې یو کسٹمر مې دا انتخاب کو، خودریګه سوق مې انتخاب کو، محمد اسلام مې انتخاب کو. دې باندې مې رائټ کلک کو، ایڈیټ ته لاړم. زه ورته چې دا مشتری چې دی زما پیمنٹ سیٹنګ ته لاړم، دا زما ټاپ لیول مشتری دی. ګورئ، کله چې تاسو پرایس لیول لیست هلته جوړ کړئ، اټومیټیکلی دلته خپله راځي نمونه. دا ورته زما ټاپ لیول مشتری دی، او اوکے کلیک کوم. بل دغه امید افغان انتخابوم، په دې رائټ کلیک کوم، ایڈیټ کسٹمر انتخابوم، او دغه نه وروسته پیمنٹ سیټنګ ته راځم، او ورته چې دا زما میډیم لیول کسٹمر دی. دغه نه وروسته اوکے باندې کلیک کوم، او په همدې شکل باندې بل دا محمد علی انتخابوم، په دې رائټ کلیک کوم، ایڈیټ کسٹمر ته راځم، بیا پیمنٹ سیټنګ ته راځم، او ورته چې دا زما لوور لیول کسٹمر دی، دته هیڅ ڈسکاؤنٹ په نظر کې ونه نیسي. اوس چې کله زه اوکے باندې کلیک وکم، دغه نه وروسته لاړ شم کسٹمر مینو ته، او څه وکم؟ د هر یو دپاره انوایس جوړ کړم. راځم کریټ انوایس باندې کلیک کوم. کله مې چې کریټ انوایس باندې کلیک وکړو، ګورې دلته کلیئر انتخابوم. کله چې زه محمد اسلام انتخاب کوم، او د دپاره یو څو آئیټم انتخاب کوم، د مثال په طور باندې ګورې،
پروپوزل رائټنګ چې کله انتخاب کوم، د مثال په تور دې لپاره مونږه پروپوزل رائټنګ سرویس ورکړو، اوس ته انوایس جوړوم، نو اتوماتیکلی تاسو وګورئ دلته ماته 9500 افغانۍ راوړي. ولی 9500 افغانۍ راوړي؟ ځکه دا زما ټاپ لیول کسٹمر دی، او د لپاره مونږه 15% ډسکاونټ نظر کې نیولو. کچیر بل آئٹم ورته انتخاب کوم، مثلا مونیټور ورته انتخاب کوم، دا خو سرویس آئٹم وو، یا مثلا مونیټور انتخاب کوم، دلته هم ګوره څه کار کوي. وبخې دا میسج لري کوم، دلته هم ماته تقریبا د 1500 افغانۍ په ځای باندې 1500 د کاسوري 1425 روپۍ راوړي. کچیر تاسو غواړئ چې حقیقي قیمت د معلوم کړي چې اصلي قیمت څو دی، لست راځي تاسو آیټم لست باندې کلیک وکړئ، د مونیټور اصلي قیمت څو دی، دلته وګور 1500 روپۍ دی. دلته څه کوي؟ 15% ډسکاونټ ورته ورکوي. 15% ډسکاونټ تقریبا 15 افغانۍ کې هغه ته کم کړی دی. په همدې شکل نور آیټم کې انتخاب کو. کچیر زه دا کلیئر کړم، راشم چیرته، دلته اوس محمد علی انتخاب کوم. محمد علی مونږه په لوور لیول کسٹمر کې انتخاب کړو، نو هغه لپاره به هیڅ ډسکاونټ په نظر کې نه نیسي. هر آیټم چې زور ته انتخاب کوم نو فکس هماغه غره ګوره پروپوزل رائټنګ ما انتخاب کوم نو فکس 10000 افغانۍ راوړل ورته. که چیرې زه مثلا سی پی یو انتخاب کوم یا مونیټور انتخاب کوم، فکس 15000 افغانۍ راوړي. دا میسج ما ته ذکر راکړي چې مونږ سره اویلیبل کوانټیټي نشته، دی آن هینډ کوانټیټي مونږ نه لرو د مونیټر، نو ځکه دا میسج ما ته راکړي. او که چیرې زه څه چل وکم، هغه انتخاب کوم، امید افغان انتخاب کوم چې دا زمونږ لوور لیول کسٹمر کې اوس ګورې لپاره. که چیرې زه مثلا کویک بوکس ډیسکټاپ ټرننګ انتخابوم، نو تاسو وګورئ 15000 افغانۍ په ځای به څومره وړي؟ 3850 افغانۍ به راوړي. او که چیرې ورته پروپوزل رائټنګ انتخاب کوم، په دې کې هیڅ ډسکاونټ نه ورکوي، ځکه چې که ستاسو په یاد هلته دا مونږ ایکسکلوډ کړو، یعنې لیست نه ویستی وو، نو اوس وګورئ فکس هماغه 10000 افغانۍ ورته راوړي. نو په دغه شکل تاسو کولی شئ په کویک بوکس پروګرام کې د آیټم لیست د پرایس لیول لیست د طریق نه پرایس لیول لیست جوړ کړئ، او هغه خپل مشتریانو لپاره استعمال کړئ. نو دا و دوستانو زمونږ د نن ورځې درس. که چیرې بیا هم تاسو سوال لرئ او مشکل لرئ په کویک بوکس پروګرام کې، کولی شئ د همدې ویډیو لاندې خپل سوال ما سره شریک کړئ، او یا هم په واټس اپ باندې ما ته میسج کړئ.